د ترانسپورټ هوائي چلن وزارت، مالي وزارت او د افغان پوسټ شرکت ترمنس په باروډون کو ترانزيتي موټرو کې د جي پي اس سیستم د نصب موخه تړون لرل شي. څرواکې وایي د جي پي اس او یا هم د زیرګ قفل دغه سیستم به ټولو هوغو باروډون کو موټرو کې چې د افغانستان لارې ترانزټ کوي نصب شي او د بیرته وټولو پر مهال به ټریلر کېږي. د جي پي اس چې به ورسته د دې نه د محترم شرکت او ورسره نوري اداره همکاري کوي اغه به نصب کوي دا په ترانزيت باربره با روډن کومټرو کې نصب کیږي هر هغه با روډن کای موټار چې د بیرون همسایا یا ګوندې دولت له خوا زموږ زمکه تداخلېږي په هيغه کې بنسب کیږي او کله چې بیرته بیا بل دولت یا بل خور ته ازموږ د دولت خور څخه ازموږ مملکاتو خور څخه خارجهږي هغه ته وړت ته اخلاصيږي پoverlineونکو موټرو کې د دغه سیستم لنسترا با ټول سوداګر خپل ټوکی لنګدېت ساري په سوداګریزو ټوک کې بدلاس وهني مخنيوي وشي او همدارس د دا ټوک د غلا مخه به همونی ولشي چا ورکه وای د دې سیستم پرامنس تکول سره د بهراني ترانزټ په برخه کې په افغانستان باور زیات شي او د رونتیا درامنس تکي دوتر څنګه به د سوداګریزو ټوک خوندیتوب هم یقیني شي زړه خپلونه د سوداګریزو اموالو متشبثه دا شونډیا ور کوي تر څو د خپلو سوداګریزو ټکو دقیق موقعیت څخه با خبر وووسي دا یتlumat نیوځي د لاری د حرکت مسیر او تمکیدو مشتمکیدل مشخص کوي بلکې نقلیه وسيله د تعین شوی مسیر څخه په انحراف کولو سره خپل موقعیت ښکار کوي او د اموالو د سرقت مخنیوي هم کوي په کوم موټر کې چې د جي پي اس نصب شوی وي او غو مالک دی موټر ته او مالک دی مال ته په هر وخت کې د معلوميږي چې زه موټر او زما مال اوس کوم ځای کې کوم ځای ته رسېدلای او کچیر ته کوم موټر دی او غو مسیر نه انحراف وکړي بل طرف ته لورشي هم دوی ته معلوميږي د بهراني ترانزټ په برخه کې د اعتماد کښه بل لورشي د صداګریزو اموالو خنیتوب په یقیني شي په اړوند چارو کې به با بشپړه روانتیا او شټکټیا رامز تدشي او د کار وخت به په منظم ډول کنټرول شي د جی پی ایس دغه پرمخللی وسیله د داش جنگړتیا او خبرخونه ده چې فترانزېټي محموله کې د 17 لسوهنې د تشخيص او د محمولې د دقیق موقعیت او وضعیت معلومولو اړتیا لري د جی پی اس سیستم پر نصب سره به د موټرونو سرعت هم کنټرول شي چې له دې سره به ترافیکي پیخي راکمه او د مرګ جوړب لمخنیوي به وشي دغه جی پی اس په وشته باندې د موټرو سرعت کنټرول کوي چې کله د موټرو سرعت کنټرول شو د دې په وشته باندې بده با چکر او کموله راشي چې د چکر او کموله راشه د خلکو د ژوند د غ خطر د ژوند د ورکاولو یا د مارک جوبل خطر به ډیر کم شي په همدې حال کې مالی وزارت وايي هڅه کوي چې افغانستان د منځنۍ او جنوبي اسیا پر سوداګری ز سلور لاري بدل کړي او چې ترانزېټي سیستم پر اسري ټکنالوژي سمبالوي نو د سیمه هیوادونو باور به با لا پز زیات شي مالي وزارت حسہ کوي تر څو د افغانان د مرکزی او جنوبي اسیا ترمنځ په ترانزيتي سلورلاره بدل کړي نو د ترانزټ په برخه کې د دا ډول عصري سیستمونو څخه ګټه اخیستل په د سیمې د هیوادونو لپاره د یاتیمات په جثولو کې مهم رول ولوبوي اب د ترانزټ لپاره احتیاطه په سیمېځه لیواثیا ډیرګړي د جنوبي اسيا د لورد صنعت لپاره د منځني اسيا طبي زیرمه د خامو موادو پټوګه خې انتخاب او او دا دی او دغه ټوک د انتقال لپاره د ستراتیژیک موقعه د مخي افغانستان خپ متمنه لار بلل کیږي چې ترانزیت به د جي پي اس ل نصب سره لا پس خندي او د ډاډ ور شي په همدې حال کې د اماراتي شرکتونو چارواکي د افغانستان لپاره پونډې والو معیارونو برابر د شپږ رقمي نوي پوسټي کوډ او آدرس له جوړیدو خبر ورکوي چې په وینا د کوډ په اساسې د افغانستان ټول سیمو لپاره 4420 빈ځ کوډونه جوړکړي چې پرمړند به د هوار ټول سیمو ته د هر ډول ټوک دقیق لیک اسانه کړي او امنیتي په ختبه پر وخت رسیدنه وشي لکه دی وړاندې افغانستان سل رقمي پوسټي کوډ درلود چې په 2011 کال کې جوړ شووي او د پوسټ نړیوال اتحادیه تایید کړي هم وو